2012 کال د جولای د میاشتې لومړۍ نیټه وه. د جنوبي افریقا یوه څېړونکي ډیوي فلازیس امازون ځنګل ته د تګ پلان درلود. د ډیوي دغه سفر د امازون په سیند کې ټول د کښتۍ پر مخ وه. ډیوي له دې مخکې هم د نړۍ مختلفو هیوادونو ته په یو عادي سایکل زیات سفرونه کړي وو. دغه سفر چې 6450 کیلومتره اوږد و، بغیر له کوم ملاتړ څخه ډیوي فلازیس پیل کړ. سره له دې چې ډیوي پوهېده چې دغه سفر څومره خطرناک ده، هره ورځ له 10 څخه تر 12 ساعتونو پورې د خپلې کښتۍ په واسطه سفر کوه. د شپې په خپله کښتۍ یا هم په ځنګل کې ویده کېده. د دې سفر په 55مه ورځ یوه کښتۍ د ډیوي پر مخ په ډېرې چټکتیا سره تېره شوه چې 2 کسه پکې سپاره وه. ډیوي لا دې کسانو ته په فکر کې و چې د شا له طرفه په یوه تیره غیشي ولګېد. ډیوي نه پوهېده چې څه پېښ شول، خو له خپلې کښتۍ څخه پرېوت او سیند ته وغورځېد. د بدن غړو یې کار پرېښود. ورو ورو د ځمکې د تل په طرف روان و. کله چې د ځمکې له تل سره ولګېد، د بدن غړو یې دوباره فعالیت پیل کړ. ډیوي د لامبو په واسطه بیرته د اوبو سطحې ته راووت. شاوخوا یې وکتل، هېڅ څوک نه ښکارېدل. یوازې د ده کښتۍ وه چې هغه هم د ده له غورځېدو څخه وروسته نسکوره پرته وه. دی په دې هڅه کې و چې خپلې کښتۍ ته ځان ورسوي. په دې وخت کې د یو بل غیشي وار پرې کېږي. ډیوي په ډېر مشکل سره د اوبو غاړې ته ځان رسوي. له رسېدو سره سم د 3م غیشي وار پرې وشو. دا ځل پر مخ ولګېد چې له بدن څخه یې زیاته وینه وبهېده. دی په دې فکر کې و چې د غیشي وارونه څوک او له کومې خوا څخه کوي. په همدې وخت کې یوه کښتۍ په ډېرې چټکتیا د ډیوي په طرف را روانه وه. کښتۍ د اوبو غاړې ته راورسېده او یو تن ورڅخه ښکته شو. دا همغه کس او کښتۍ وه چې دی ورسره څو لحظې وړاندې مخامخ شوی و. د دې کس په لیدلو ډیوي په ټول پلان باندې پوه شو او خپله لویه تېروتنه ورته محسوسه شوه، کومه چې له سفر څخه وړاندې کړې وه. ډیوي له سفر څخه وړاندې د خطرناکو ځنګلي حیواناتو څخه د خلاصون لپاره مختلف وسایل چمتو کړي وه. خو دا یې هیره کړې وه چې په دې ځنګل کې اوسیدونکي ځنګلي غله تر ټولو ډېر خطرناک دي. دې خلکو تیر کې هم ډېر انسانان د هغو د اسبابو او وسایلو لپاره وژلي وه. ډیوي د ځان د ساتنې لپاره هیڅ هم نه درلوده او په دې پوه شو چې د غیشي ګزارونه هم همدې کسانو کړي. په عین وخت کې یو غل د ده څنګ ته رانږدې کېږي او د ده د وژلو لپاره یو لوی چاقو راوباسي. ډیوي خپل مرګ په خپلو سترګو ویني، خو ولې همت د لاسه نه ورکوي. له ځمکې پورته کېږي او د ځنګل پر خوا تښتي چې د شا له خوا د غیشو ګزارونه پرې کېږي او 4م غیشه یې دا ځل په پښه لګېږي. ډیوي ځنګل کې سره له ژورو زخمونو څو کیلومتره پر مخ ولاړ. له غلو څخه یې ځان وژغورلو، خو حالت یې د ژورو زخمونو له وجې ډېر زیات خراب او ګمان یې کوو چې نور یې ژوند همدلته پای ته رسیږي. ډیوي له ژورو زخمونو سره نږدې 1.5 کیلومتر مزل وکړ چې له نیکه مرغه له یوې ځنګلي قبیلې سره مخامخ شو. د ډیوي حالت د ژورو زخمونو له امله ډېر زیات خراب و. که چیرې روغتون ته نه وی رسول شوی، ژوند یې همدلته پای ته رسېده. له بده مرغه په ځنګل کې هیڅ روغتون شتون نه درلود. دې ځنګلي قبیلې ډیوي په یو کښتۍ کې تر روغتونه د رسولو هڅه وکړه، خو دا کار یې د پیسو لپاره کوه. کله چې پوه شول چې ډیوي لا مخکې غلو لوټلی، په همدې حالت کې په اوبو کې پرېښود. ډیوي خپل ټول همت د لاسه ورکړ او نشو کولی چې یو قدم لا مخکې واخلي. خو قسمت یې ښه و، د یوې بلې ځنګلي قبیلې له اوګړو سره مخامخ شو. دې قبیلې تر نورو قبیلو او نورو تر نورو قبایلو ورسو چې بالاخره ډیوي روغتون ته ورسېد. خو روغتون ته په رسولو سره هم د ډیوي ستونزه حل نه شوه، ځکه نه له ډیوي سره نورې پیسې پاتې وې او نه هم د دې خلکو په ژبه پوهېده. په همدې وخت کې ډیوي خپلې مور ته ټلیفون وکړ او له ټولو حالاتو څخه یې خبره کړه. مور یې په ډېر مهارت سره دغه موضوع په سوشل میډیا خپره کړه او د خپل زوی د لاسنیوي لپاره یې د مرستې غوښتنه وکړه. د دې موضوع په خپرېدو سره 2 کسان روغتون ته د ډیوي د مرستې لپاره ورغلل او ډاکټرانو ته د ډیوي د روغتیا لپاره پیسې ورکړې. ستونزه دا وه چې د ډیوي علاج په دې روغتون کې د ژورو زخمونو له امله نه کېده. ډاکټرانو دغه 2 نفره په دې موضوع پوه کړل. دا مهال ماښام 6 بجې وې. تر سهاره تر بل روغتونه هیڅ الوتکه موجوده نه وه. خو له نیکه مرغه دغو کسانو ډیوي په یو تجارتي الوتکه کې له یو ډاکټر سره یو ځای بل روغتون ته انتقال کړ. روغتون ته په رسېدو ډیوي سم د لاسه بیړني واټ ته ویوړل شو. زخمونه یې دومره ژور و چې راتلونکې 12 ورځې ډیوي په همدې بیړني واټ کې وه. وروسته له 1 میاشتې علاج او تداوي ډیوي له دې روغتون څخه صحیح سلامت رخصت شو. دا د هغه ډیوي فلازیس کیسه وه چا چې 60 ورځې د امازون په ځنګل کې تېرې کړې وې. په یاد ولرئ ډیوي فلازیس اوس یو موټیویشنل سپیکر ده
او خلکو ته دا ښایي چې څنګه د ژوند له سختیو سره مبارزه وکړي. سبسکرایب